ټول ساکه افریقای اصل امریکایان د ځانګړو مراسمو په ترڅ کې په هیواد کې د توکم پالنې تر ټولو د ناوړي پیښې سلکلنه کلیزه لمانځي او له ولسمشر جو بایدن نه چې د ښار ته ورغلی د تاوان اخیستلو هیله لري. په یاد ولرئ چې تاسو په یو مقدس ځای کې یاست. سل کاله د مخه سپین پوستو په یوې بلوا کې د تولسا ښار ګرینوډ سیمه د اور په لمبو کې وسوځوله چې د تورپوستانو مالی مرکز و او د تورپوستانو د سوداګریز بازار په نوم یادېده. په دې ورځ د تاوان اخیستلو خبره کوم. دا پیښه له هغه وروسته رامنځته شوې وه چې په یو تورپوستي تور ولګېد چې په لفت کې یوې سپین پوستي ښځې ته لاس اچولی و، خو دا تور هیڅکله ثابت نه شو. په څلیرویشتو ساعتونو کې دننه کابو 300 تورپوستان ووژل شول او د تورپوستانو په زرګونه دوکانونه او کورونه خاورې هیرې شول. تر اوسه یې عاملینو ته جزا نه ده ورکړ شوې. نن ولسمشر جو بایدن دې ښار ته تللی چې د دې 102 کلنې ویولا فلچر په څیر د دې پیښې نه د ژوندي پاتې شویو سره وګوري. زه چیغې اورم، دا ټول وژنه ماته هره ورځ یادیږي. زموږ هیواد به دا تاریخ هیر کړي، خو زه یې نشم هیرولی. میرمن فلچر په کانګرس کې چې یوې استماعي غونډه کې خبرې کولې، د تولسا په ښار قانوني دعوه کړې ده او د هغو خلکو لپاره چې په دې پیښه کې زیانمن شوي د 1.8 میلیونو ډالرو تاوان غوښتنه کړې ده. د دې پیښې د سل کلنۍ یاد ځکه ځانګړی دی چې اوس هم افریقایي الاصل امریکایان د توکمیز توپیر نه کړېږي او یوه بېلګه یې تېر کال د یو سپین پوستي پولیس په لاس د یو بې وسلې تور پوستي جورج فلوید وژنه ده. هغه ذهنیت چې د ګرینوډ د ویجاړولو سبب شو، هغه اوس هم دلته د اوکلاهما په تولسا کې تر زیات اندازې موجود دی. دا پیښه تر دې وروستیو کلونو پورې د امریکا د سیمه ییز دولتي او حتی ملي تاریخ په پاڼو کې هم نه وه ثبت شوې. د امریکا ولسمشر جو بایدن پرون په یو بیان کې وویل چې فدرالي حکومت باید په خپل نقش غور وکړي او دا ومني چې له تور پوستانو څخه یې د شتمنیو او فرصتونو په اخیستو کې لاس درلود. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنګټن.